السلام علیکم دوستانو، نن پښتنو لپاره یو ویډیو جوړوم ولې آی ډي نه اوچتوم یوټیوب ول آی ډي نه. او ما دا ویل چې موږ پښتانه چې دي زموږ پښتانه چې دي دا ماشاءالله ډېر په دین مین دي او ډېر د الله سره مینه ده. او دې لپاره یو ویډیو ځکه جوړوم چې موږ ټول پښتانه د یوې جوړې نه پیدا یو، بابا آدم علیه السلام نه. خو بس دنه د پیغمبرانو نسلونه دي، دنه د یو پیغمبر، دنه د بل، دنه همداسې خلکو نسلونه دي پکې. اوس موږ تاسو ته پکار ده چې موږ د جنت نه لپک رایستي صرف د امتحان لپاره چې یا به موږ ته جنت میلاویږي او یا به دوزخ میلاویږي. نو موږ ته پکار ده چې موږ یو بل لمونځ طرف ته راولي او په خپله لمونځونه اودسونه کوي، ولې چې په دې دنیا خو څه هم نشته دی، آخري هم زموږ هغه دنیا ده که نه. زه چې څومره ډېر په ډزې لګېدلی وم دا ټول په خېټه کې په خپې لکه داسې لګېدلی وم چې یو ځل مې اسرائیل علیه السلام ولیده په دې دنیا. نو بس د هغې وخت نه مې داسې یقین جوړ شو دا وګوره دښته مې ټوله لګي. هغې وخت نه مې اوس داسې یقین جوړ دی چې بس زه وایم چې انسان دپاره یا دوزخ دی او یا جنت دی. دا ویډیو ډېره شیر کړئ څنګه چې زه په ډزې لګېدلی وم، ما هر څه لیدلي دي په دې دنیا. خو زه اوس انسان دپاره دا وصیت کوم بار چې موږ تاسو دپاره صرف دوزخ او جنت دی، بل څه هم نشته دی. لمونځ اودس کوئ، دا ویډیو ټولو دوستانو ته ور شیر کړئ. او چې څه ټایم تاسو وویل چې موږ ته ټوله کهاني سناو که، بیا به درله ټوله کهاني سناو که چې څه ما لیدلي او څه په ما په دې زندګي کې په ما څه تېر شوي دي، دا به ټوله کیسه تاسو ته سناو کوم. اوس دا ویډیو ډېره شیر کړئ او لمونځ اودس کوئ او د الله سره تعلق ساتئ، ولې چې بل څه په دنیا کې نشته. زموږ تاسو دپاره صرف یو شیطان الله پاک پیدا کړی په منځ کې، بس د هغه ازمېښت دپاره یې رالېږلي، نور څه هم نشته دی.